ویل چې یاره په کور کې ستاسو څو ښځې دي، ویل چې یاره دومره، ویل چې ټول یې راوباسه. ویل چې ټول یې راویست یاره، یوې وکتې وی هغې کې یوه ناوې هم وه، وی هغې ناوې ته یې پکې ښه ښکته او بره وکتل. یو جالي پیر ولګېدو او زنانه لی په ملا باندې څه ولیکل تعویز. څومره د افسوس خبره ده یار، وی چې کله په خاوند باندې دا زنانه تعویزونه کوي نو هغه ډېر عجیبه وي. اجالی پیر ته ډېر عجیبه عجیبه ډیمانډونه کوي. مولانا صاحب پرې بیان هم کړی دی چې کله یوه ښځه په خاوند باندې تعویز کوي نو هغه به څه کردار ادا کوي. د پیر سره به لاول به تورې زینا توباس دغه پار میلاویږي، بیا به په هغه پلیتۍ کې دغه تعویز لیکي، نو د هغې ښځې په خاوند باندې به اثر کوي. نو هغه ښځه خو راغلی هم دقله ده، ځکه چې یو ښځه په خپل خاوند تعویز کوي خو بل به خوښ وي، خپل خاوند به نه وي خوښ، نو هغه راغلی هم دقه کردار لده. اوس د دې جالي پیرانو یوه ډېره ښکلې خبره کومه، دا راسره لا اله الا الله محمد رسول الله، چې د کس سره کوم کار شوی دی او په خپله موجود و، هغه راته دا قصه کړې ده. په کراچۍ کې وایي زموږ یو رشته دار دی، دلته په کلي کې بېروزګاره و، نو وایي ما ولی یو مشوره ورکړه چې لاړ شو دا کار په کراچۍ کې شروع کړه، د جالي تعویزونو ده. وایي څه وخت بعد لاړم، وایي سړی ډېر زیات مخکې شوی و، دومره مخکې شوی و چې نمبر به ورته نه و. وایي بس زه اوس یو څو ورځې وګرځېدم، وایي یوه زنانه وله راغله، نو وایي هغې په خپل خاوند باندې تعویز وکړو، تعویز یې پرې وکړو. وایي قدرت ته ګوره چې دوه دې که درې ورځې بعد د هغې ښځې هغه خاوند ګاډي ووهو او وفات شو. نور هغه ته خو پته وه چې دا موږ په تعویز کې اصلي کو یا دا څه سیستم دی، هغه ته خبر و، وفات شو، ګاډي ووهو، څه نشه مشه به یې کوله غالبا. نو وایي په ګاونډ کې چېرته بله ښځه وه، نو وایي هغې ته هغې ښځې ویلي وو چې دلته یو پیر صاحب دی او ډایرکټ یې کار کېږي. نو وایي هغه راپسې راغله، وایي چې هغه راغله، وایي ویلې چې یاره پیر صاحب دغه شانتې زه په خپل خاوند باندې تعویز کومه او چې هغه وفات شي. وایي پیر صاحب داسې راغونډ شو، دغه ملګري ماته ویل، وایي پیر صاحب داسې راغونډ شو، تپوس دې وکړو چې دا تاته چا ویلي چې زه په خاوندانو باندې تعویزونه کوم او چې هغه وفات شي. وایي چې هغه پلان کوي له دې کړی و، زموږ ګاونډۍ ده، د هغې خاوند وفات شو، زما په دې خاوند باندې هم تعویز وکړه. وایي پیر صاحب ته چې صاحب پاسه داسې پزول خبرې دي، ما داسې تعویز نه دی کړی. وایي چې کله هغه که ښځه لاړه، نو وایي ماسخوتن په تیاره کې ما دا ولګېدو ولاړو، هغه کومې ښځې له چې م تعویز کړی و چې هغې خاوند وفات شوی و، نو وایي و دروازه م وټکوله د بیټک، وایي چې څنګه یې کړکۍ کولا کو چې ویلي وایي چې پیر صاحب له راځه، وایي چې د بیټک دروازه م وکوله، خو په دې کور په دې طرف به در تاو شو. نو وایي په کور په طرف باندې را تاو شو، بیټک ور یې بند کړو، جسې په غلا کې تلي و که نه چې څوک هم وینې نه. نو وایي هلته ناست و، وایي ورته ویل چې تا ته چا ویلي چې یاره ته په ګاونډ کې دا خبره وکړه چې زما خاوند باندې ما تعویز کړی و او هغه وفات شو، دا خو ته ماله کار ګورې، بله اوس به پولیس په ما پسې راځي چې خطه په خاوندانو باندې تعویزونه کوي چې خاوندان وفات شي. نو هغه ښځې ډېره زیاته دبا وکړه او ورته ویل چې را روان تعویز په تا کوم، که بل چا ته ویلي وو نو ډایرکټ مبنې باندې تعویز کړی او ته به م وفات شوې. وایي ښځې توبې ایستې او خپوله وله راغله او ورته ویل چې بس پیر صاحب ما ته معافي وکړه، بس نور د نن نه بعد مې د پلار توبه ده چې چا ته به نه وایم. نو دا اصلیت وي. بلې یو خبره راته هم کوله، ویډیو غټیږي خو که غټه ویډیو باندې بده لګي نو سکیپ یې کوي. خدا لا اله الا الله محمد رسول الله چې دغه کس سره شوي دي، د هغه د مخې خبره ده. وایي دغه شانتې په یو باغ کې ناست و، وایي څه کسان راغله، وایي سلام یې وکړو، ویل یې چې یاره دغه شانتې زما ورور دی او هغه څه خوري را خوري نه او په کټ کې پروت دی، ډېر زیات بیمار دی. نو وایي بس د ځای مې پته ته واغسته، وایي چې زموږ به څه ټایم کې بیا در شو. وایي ماته ویل چې راځه چې زه کور ته، کسان یې رخصت کړ، وایي موږ کور ته لاړو. وایي ماته ویل چې لاړ شه او ستنې راوړه. وایي ستنې راوړې، یو تعویز یې جوړ کړو، هغې تعویز کې ستنې منې ورکړې. وایي بیا ماته ویل چې د شپې به اوس ځو او دا به د دوی د کور مخې ته، پته خو ته اغوستې وه، د دوی د کور مخې ته په نالۍ کې به خښو. وایي په نالۍ کې خښ کړو د شپې، په سبا باندې موږ لاړو. وایي داسې هسې ځان هم ناغرضه کړه، په هغه محله کې ګرځېدو چې یاره موږ ته خو کور نه دی معلوم او په کور پسې ګرځو. نو وایي هغه کور هغه کس دا پیر صاحب لیدلی وته چې پیر صاحب لکه راځه هله راځه کور ته را دننه کړی دی. نو وایي ناست و په حجره کې لګیا، وایي بس لیکل مکل یې کول، ځکه د دې پیرانو جالي پیران یادو مخه ټول پیران نه یادو مسې نه چې موږ باندې اوس ویډیوګانې شروع نه شي. نو وایي هغه کرلې مرلې هغه په هغې خو څوک پوهېږي، نو تاسو به کتلي په دې تعویز کې. وایي کرلې راکاګلې،
ويلي تيرا بكور كستان سوخ زيدي ويشيرا دمرا ويش تولي رو باسا ويش تولي رويس تيرا ويا بي بكتي ويا غيك يا وناوي أموا ويا غناوي تي بك خخكت أو برا وقتل خدي دني دو طولو وكو ويبي وتي ويش نبض ديك سوق نشتري دا بوزا كورتا ويبي وتي ويش استاسو بدي كور كده سشلا غند كامرشتا خام خام بكور كشلا كامري هي کنمی نو به وته وی چې کنه زبس دغه لنټری ادم دی لا ورشه ول چې او شړه کمره خوشتا لا چې راغی پاغه ګټ کیو ګوره چې خوشتنه وی لاړه ګټ یو کتو د کمرې را شړې کمرې نو هغه کم سنو و بیا راغی وی کرل را کاګل چې لکه د دې کور مخه ته دا نالې چې کومه ده پدی کیو ګوره نو هغه نالې کته په نالې کې څور دوی لګ جوړ کړو کنه وی هغه نالې کې یو کته خو نالې کې نو ول چې ورشه بیلچا راوړو چې بیلچا باندې یاد هغه را وېستو نتاویز نو وی دا اغا مریض چکم دی نو وی اتاویز راولو چی پیر سیب داده بس پا اغی اوبو والا ولی لکه دا خودر خطرناک تاویز پتا باندی شوی دی نو پا اغی باندی اوبو والا ولی نو وی بیور تاویل چی دا غو کدا او تا باندی خودر خطرناک تاویز شوی دی نو وی اغا مریض لگون تی وهمو اغا خود اغی سر ختم شو وی بیور چی ورش وز غوالی راولا وی غوالی راولا دالدا نو وی دا خیر تا چی کم وانو وی دای ورلا و مالش کلا او نو می پروته او نو می ولر اوجت کو وینه سره ټیک ټاک شو را پاسیرو خوراک مو جره خوراک ته مړو شو خوراک لاله راوړی ویرالو دې سیټ تک نه سو دې غلی غوندې مو ده غوټ کې جسه چلو وې ماته یی مړ نو می پروته خدای دې بی خو باسي نو ای دومره د دنیا بل پیسې ام ته واغسته او مریض ټیک ټاک شو هغه کور غزنانې مو له وکتلې نو دا د جالی بیرانو اصليت ته چې زه تاسو د سیرم بیانو ما چې داسې ښځې م شته چې هغه په دې سوچ باندې روانې شي چېرته زه ځم په خپل خاوند باندې تاویز کوم دا څومره د افسوس خبره ده نو د خدای دپاره پښتنو ځانونه وپېژنئ ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي صلی الله علیه وآلہ وسلم نو د دې خلکو نه ځان وساتئ مینت درته کوو په خپلو زنانو باندې ډېر زیات خیال کوئ ځکه چې ته سهار کار له وځې ماښام به راځې کور ته نو چې ته څنګه کار له وځې نو بیا د وړو مور بورقه په تناب باندې اچولي یا به پیرانو پسې ګرځي یا به داسې طرف باندې ځي چې هغه طرف د تلو نه وي نو لږ په خپلو زنانو باندې ډېر زیات خیال کوئ او د دې چې کوم خلک دي دا جالي پیران دي د دوی نه ځان وساتئ ویډیو به تورې اسلام مخکې شیر کې کیدی شي د چا اصلاح راشي نو ډېره بخئ چرته مې الله خاد آباد او خوشحاله ساته آخره کې واز پاکستان زنده آباد مسلمان زنده آباد تل دی وي آباد دی زموږ وطن پاکستان دی او مسلمان دی الله پامان.